ستړي مشه درنو دوستانو د بلاګر په کورس کې مو پټان افغان هرګلی کوم. په دې خبرونه کې به په دې کار وکړو چې د بلاګر د سلایډونو انځورونه څنګه بدل کړو. مثال ځینې بلاګونه وي هغه داسې سلایډ بار لري، سلایډونه اوړي روړي پکې لکه دا. نو نن به په دې باندې مونږ کار وکړو چې د دې دا عکسونه څنګه بدل کړو. د دې لپاره چې تاسې د دې انځورونه بدل کړئ، نو تر هر څه لومړی باید تاسې د خپل سلایډ مطابق ځان دپاره نوی ډیزاین وکړئ، نوي عکسونه جوړ کړئ تر څو دې کې ځای په ځای کړئ. نو د هغې لپاره باید تاسې په همدغه اندازه چې څومره دا سلایډ بار وي په همدې اندازه کې ډیزاینونه ډیزاین کړئ. هغه که تاسې په فوټوشاپ کې کوئ، کورل ډرا کوئ، یا هر پروګرام کې، تر هر څه لومړی به راشئ همدلته به په دې پکچر باندې کلیک وکړئ او دا پکچر چې دی په نیو هغې کې به اوپن کړئ. هغې نه وروسته به سیف کړئ. کله چې تاسې دا پکچر سیف کړ نو په دې پکچر چې تاسې کلیک وکړئ دا تاسو ته خپل اندازه ښیي چې څومره اندازه کې دی. تاسې ګورئ چې دغه د دې فایل اندازه چې ده 960 پکسل په 300 پکسلو کې ده. یعنی تاسې به بیا همدغه عکس په اندازه باندې عکسونه او انځورونه ځان دپاره ډیزاین کوئ په همدې اندازه کې. او دغه انځورونه به بیا راځئ دلته. کله چې تاسې انځورونه ډیزاین کړم دلته تیار یو درې ساده انځورونه ډیزاین کړي غواړم په دې د دې عکسونو پر ځای دا عکسونه ځای په ځای کړم. نو لومړی به د دې خاطر دپاره تاسې راشئ، دغه عکسونه به پوسټ کړئ، یا بیا پوسټ کړئ یا بیا اپلوډ کړئ، خو ځان سره به سیف کړئ. علاوه د دې نه تاسو کولی شئ دغه انځورونه د ځینو نورو پروګرامونو د لارې د HTML فایل واخلئ او هغه نه استفاده وکړئ. زه دغه عکسونه یو یو رخلم دلته پوسټ کوم هم او اپلوډ کوم. د هغې نه وروسته د HTML فایل هم بیا رخلم تاسو ته ښیم چې څنګه دا د پخواني عکس پر ځای ځای په ځای کوي. راځم اول دغه انځور رخلم. دا اپلوډ شو، اوپن کوم او سیف کوم. نه غواړم پبلش یې کړم، یوازې سیف مې کړه. او دلته راځم HTML باندې کلک کوم. په HTML کې به تاسې راشئ دلته ګورئ HTTP دی نه به شروع وکړئ تر دغه که GPG ډیزاین دی کړی GPG به راځي که نه PHP به راځي. دا به کاپی کوي دلته به راشي په بلاګر به خپل اوپن کوي په یو بل ټیپ کې. دلته به تم ته راشي، تم کې به ایډیټ HTML کوي. له هغه وروسته به راشي تاسې په هر انځور باندې چې دغه انځور تاسې ځای په ځای کوئ د هغې دغه ټایټل نه دی، دا ټایټل به تاسې کاپی کوي مخکې له دې نه. اوس به راشئ دلته کنټرول F به ووهئ، سرچ بکس چې اوپن شو په دې کې به دا پیسټ کوي د دغه عکس ځای به ځان ته پیدا کوي چې دغه عکس په کوم ځای کې دی. مثال دغه نه ورکوم سرچ کې تر څو زه دا سرچ کړم. نو کاپی شوی یا راشئ لن همداسې سلایډ شیخ کته مینو تر کوس شی دلته تاسو ګوري دلته لیکلی سلایډر ایډیټ هیر. نو په دې کې تاسو راشي وګورئ چې کوم یو دا چې دی اولینه پکچر دی تر دې ځای پورې به دا پاک کړئ. دا جی بی هم پاک کړئ. اوس به راشئ د خپل پکچر هغه HTML فایل به راواخلئ، کاپی به کړئ او د دې په ځای به پیسټ کړئ. دلته که تاسې وګورئ ځینې لیکنې هم ورسره کړې وي، انټر سلایډ ون ټایټل هیر
مثال ک چیر تا تاسې غواړی د دې په ځای یو څه بل دلته ولیکئ کولای شئ، د لیکلو ته هم تغییر ورکوي. مثال زه لیکم زموږ موخه په پښتو ژبه د لیکنو راټولول او تاسې ته وړاندې کول دي. نو له دې نه وروسته که زه چېرته سیو ووهم او ویو بلاګ ووهم، تاسې وګورئ چې لومړنی پکچر زموږ خپل پکچر راوختی وي. په ډېرې زیاتې بخښنې سره ما بل بلاګ اوپن کړی دی، نو راځم دې ځای نه خپل کوم بلاګ کې چې موږ کار کوو هماغه بلاګ اوپن کوم پښتو زده کړې پښتو لیکنې. ښه، پښتو لیکنو ته راځم، دغه دغه په هغه کې ایډیټ کوم. دا سلایډ کاپی کوي، دلته راشي سرچ کې ورکوي، انټر ووهئ، ډایرکټ به همدې پکچر پنځم پکچر ته ورسولو. سلایډ 3 سلایډ 1 راځو، اول سلایډ کې دغه کوم. دغه اولینی کې دا عکس ورچو، نو د دې فایل دا دی. دغه په ځای راځو خپل ایچ ټی ایم ایل فایل کاپی کوو، دلته پیسټ کوو، سیو وو. د دې په ځای تاسې کولای شئ خپله لیکنه وکړئ. مثال زموږ موخه تاسې ته په پښتو ژبه د لیکنو چمتو کول او وړاندې کول دي. په دې شکل تاسې کولای شئ د خپل لغې مطابق ټایټل ورکوئ ورته او ریپلیس یې کوئ، سیف یې کوئ، مووی ووایئ. تاسې وګورئ چې د هغې هغې په ځای زموږ خپل ټایټل هم راغی او خپل انځور مو هم راغی. په همدې شکل تاسې کولای شئ دویم دریم څلورم او نور انځورونه هم ورته چینج کړئ، او یا که وغواړئ یوازې هم د یو انځور پرېږدئ، نور ترې لرې کوئ، هغه هم کولای شئ له دې ځای نه ریموو کوئ او سیف یې کوئ، تر هغې چې له یوې بلې خپرونې سره ستاسې په درانه حضور کې حاضرېږم. په لوی الله تعالی مو سپارم. خدای.